لپاره په کار نه دي چې زه مزید مجلس ورس کم خو لیکن زمر د چمن دوه درې پوینټ داسې کیسې دي چې هغه زمر بنیادی مسایل دي. بنیادی مسله زمر د تعلیم حاصل دي، زمر د اسکولو حاضر تازه د حاضری بالکل یقیني دي. جوړه کې گورنر صاحب ته مر دا خواست کو دا اساتذه حاضری بالکل صفر ده. زمر په چمن کې ډبری کاله چمن چې زمر نن دا کوم پروګرام نقد شوی دی په دې کې د پنځه دې سټافو آرډر شته، لیکن په ګرد کال کې دوه پروفیسران یا لیکچراران موجود یا درې یا زیاده زیاده پنځه. زمر د چمن د طلبا ټول کال ضایع شي. د هغه باوجود هم دا کوشش کو چې الکوان باندې د نقل سختیانې کو، نو د هغو تعلیم هم برباد، اساتذه هم غیر حاضر. دویم د چمن گرلز کالج دی، جناب گورنر صاحب دا د چمن داوان د غیرت مثاله جوړه شوې ده. دا زمر د غیرت مسله ده. دا اوس چې زمر د انجونو ته مرد حضرات سبق وایي، زمر د چمن کالج دپاره د پوری طور باندې خواتین لیکچرار ستاینات سي. دویمه مسله زمر د نادرا مسله ده جناب والا بیان شوې ده، لیکن په دې کې ډېر پیچګیانې دي. په سپاسنامه کې هغه پیچګي دونه په سخت الفاظ نه سه وړاندې. دلته د چمن د ښار ټوټل شاد کارډونه بلاک دي. یو په یوه فیملي کې اچولې دي، بلې په بل فیملي کې اچولې دي. خلک شناختي کارډونه در تاریخ اوښتي دي، نادراله نه شي دوام ورکړلی، شناختي کارډونه یې بلاک دي. ګورنر صاحب ستا په نظر کې زه دا در اچوم چې دلته نادرا والا د هر چا څخه د قوم پوښتنه کوي. زه په قوم نه سره ځایم، زما څخه د هغه د شاخ پوښتنه کوي، بیا د هغه لاندې شاخ پوښتنه کوي. ستا څخه دا سوال کوم ګورنر صاحب ته، د دې ضلع اوسېدونکی یې، په دې ضلع کې بلکې خاص کر په دا چمن کې ماجر نشته، هیڅوک ماجر نشته. دا ټوټل لوکل خلک دي، هر سړی د چورتر د اټتر داسې ثبوتونه لري. که د چا څخه زوړ شناختي کارډ نه وي، فرد ورسره وي، که فرد نه وي راشن کارډ ورسره وي، یو ثبوت لازمي طور بېشي. لیکن نادرا والا چې د چا پیسې ورته مخ شي، د هغه کار کېږي، لیکن د نورو خلکو کار نه کېږي. دویم د هغه سره زموږ د لوکل سرټیفیکیټ حاصل د نادرا له بدتر شوي دي. په درې درې میاشتې یو لوکل سرټیفیکیټ د خلکو نه جوړېږي. اریان یې اخیستې دي چې تحصیلدار یو تحصیلدار نائب تحصیلدار چې دوه کاله کېږي د تحصیلدار پوسټ خالي دی، یو نائب تحصیلدار پر دا پوسټ ناست. هغه د نادرا د فارم دسخت کې، لوکل دسخت کې، اف آی آر کاټ کې، امن امان ته ولاړ شي، کومه حل لار ونیسي. لہذا پوری طور دي د تحصیلدار تعیناتي وشي چې د چمن د ښار د خلکو د لوکل سرټیفیکیټ حاصل اسانه شي. درېیمه مطالبه جناب والا د امن امان ده، چونکه په سپاسنامه کې د امن امان متعلق یوه خبره نه ده شوې. زموږ د چمن ښار دا وخت هر چا ځکه قبضه کړې ده، هر څوک پر بل وڅکېږي، یو پورته کېږي په ګلې کې، یو نه موټرسایکل باندې څوک للی شي، نه د چا کور مې پوزه دی، هر څوک د چا کور وته راوړي د شپې پر نیمه شپه. دا عزتمند خلک دي، هیڅوک دا خبره اف آی آر ته نشي رسولی. د هغه د کور سوناوي مړل شوي، ټیک دی دا منم، کوټا چمن روډ مې پوزه شو. لہذا زموږ د چمن ښار امن امان بال نه دی. دا د دوو کالو څخه دا خبره یو پلا بیا کوم چې یو نائب تحصیلدار دلې تعینات دی، هغه متنازع شوی دی. لہذا پوری طور د تحصیلدار تعیناتی وشي چې زموږ د چمن د ښار امن امان بال شي. د ډیپټي کمشنر صاحب او د کمشنر صاحب څخه دا خواهش کوم چې په چمن ښار کې د ګشتونه بڑھاو کې په بی ایریا کې هیڅوک مې پوزه نشته. کچیر د دلې وز در وز دا خبر وتلې ده، ستاسو بیا خواست کوم جناب والا نو اف سی دي ګشتونه شروع. دا زموږ د چمن ښار یو کور مې پوزه نه دی، هیڅوک کور ته د صدرې نشي رسولی. هر څوک د ماښام د لمانځه بعد خپل بچي تیاریان دي چې کور ته به خیر ورسېږي که به نه راورسېږي. موټرسایکل نه نوی موټرسایکل چلولی شي، نه موټر کور ته وړلی شي. جناب والا
دا درې پوینټو باندې زموږ ستاسو خصوصي طور درخواست کو او تا ته ښه راغلی وایو. موږ تا ته په درنه سترګه ګورو. ته زموږ د ضلع په تاریخ کې اول ګورنر راغلی. موږ تا ته د قدر په سترګه ګورو او تا ته ښه راغلی وایو او ستاسو دا خواست کو چې په خصوصي طور باندې دا ضلع باید چې مثالي ضلع د امن او امان په حواله جوړه شي، په هر حواله باید چې مثالي جوړه شي. زموږ د هېڅ سیاسي په دې کې به سیاست نه کوو. د دا ښار خلک ګرد سرای ځان دي، قریبان دي، سره یو موټی دي. موږ دا غواړو چې په دا ښار کې امن پوری طور نافذ شي او اف سي که چیرې د لیویز دا خبره وتلي بیا د اف سي ګشتونه موږ غواړو.